په افغانستان کې د کفر او د اسلام جنگ نه و د غازي امان الله خان تر داود خان پورې. څومره موده مو جنگ کړی په افغانستان کې؟ ما د 1984 نه والا تر 1989 پورې د ما آخري جنگ په افغانستان کې د جلال آباد حمله وه. کم جهاد چې هغه د اسلام په خلاف و، د کفر په خلاف نه و افغانان ورنو. کومه فتوا چې د جهاد ورکول شوی و هغه کافرو ورکړې و هغه فتوا. موږ د کافرو په فتوا باندې افغانستان رانه و تباه کوو بربادوم. د غازي امان الله خان تر داود خان پورې دا ټوله قصې ته کوم تاسو ته ما ډېرې ویډیوګانې ډکې کړي دي په دې تاریخ باندې، په جهاد باندې، په مجاهدینو باندې، په څه شوي دي دا ټولې موجود دي. خو دغه ویډیو تازه ما ته خلکو راولېږله. برسلر صاحب نومېږي، د ښکته مقبوضه افغانستان چې د افغانستان خاوره ده، اشغال شوې خاوره، دی وایي چې ما په 1904 نه تر 1909 پورې په افغانستان کې جهاد کړی. ګورې دا پوره قصه راته کوم افغانانو ځوانانو تاسې واورئ چې دا ګلخانان در سره مخامخ کېږي، دا زما قصه یا دې نه تاسې زده کړه وکړئ. ګورئ غازي امان الله خان چې کله افغانستان جوړو، تعلیم یې په نر او په ښځه باندې ټولو باندې کوو، نو دلته انګریزانو په دې منطقه کې پاکستان نو دا لویه انډیا ورته وایي چې د انګریزانو دغه حکومت و چې پوه شو چې یاره دا وطن جوړېږي، افغانستان جوړېږي، پرمختګ کوي. دغه تعلیم خو پرمختګ دی، رڼا ده. نو د فضلرحمان د نیکه په کور کې د فضلرحمان د نیکه ورور چې 1400 پښتانه شهیدان کړي، بیا انګریزانو ورته میډال ورکو، دی سوپهدار کو په هغه وخت کې. نو انګریزان راله د غازي امان الله خان په خلاف باندې د فضلرحمان په کور کې ملایانو ته ویل چې تاسې په غازي امان الله خان باندې د کفر فتوا ورکړئ. نو دغه ملایان راولګېدو په افغانستان کې په غازي امان الله خان د کفر فتوا ورکړه. یعنې د کافر په خوله باندې زموږ ملایانو چې دی فتوا جاري کړه، یعنې د کفر د اسلام جنګ نه و که نه. نو صاحب مهربانه غازي امان الله خان پسې راواغسته او غازي امان الله خان یې د وطن نه وشړلو. بیا په 1903 کې چې افغانستان یو نظامي قوت په دغه ایشیا کې د داود خان حکومت و، مجاهد لیډران چې د داود خان سره په قدرت باندې وران شو، داود خان د قدرت نه ورکو، خپل داخلي مشکلات یو لاړه د پاکستان او د سی ای په غېږ کې کېناسته په پاکستان کې، او سي مهربانه د افغانستان په خلاف باندې د جهاد فتوا ورکړه. جهاد فتوا چې وه کرنل امام ورته وویلې او وایټ هاوس ورته وویلې. ګورئ تاسې د کرنل امام کتاب یا د کرنل امام انټرویو پرته د هغه وایي چې ما ته دغه ویل امریکایانو چې د افغانستان جهاد ته ځان تیار کړه په 1903 سره، زه بیا لاړم امریکې ته. یعنې د وایټ هاوس په خوله باندې مجاهدینو په افغانستان کې د افغانستان اسلامي جمهوریت، د داود خان حکومت چې زمونږ ملي اردو وه، مسلمان هلته به یې مکتبونه الوزول، پلونه به یې الوزول، شفاخانې به یې الوزولې، جنکیانې به یې مکتب ته نه پرېښودې، پوهنتون ته ور تیزاب یې ورته وشیندل. همدې مجاهد لیډرانو چې مهربانه جنګ یې شروع کړو. نو په هغې وخت کې خو نه په افغانستان کې روسانو نه امریکایانو. بیا ګورئ روسان خو په 1980 کې راله، مګر د 1980 نه مخکې د مجاهد لیډرانو په افغانستان کې جهاد شروع کړی. نو خو د کفر په خلاف نو د مسلمانانو په خلاف وکنه چې ته د وایټ هاوس نه ټوپک رالی، د آیساین او سی ای نه رالی او په افغانستان کې جهاد کې، خو دا جهاد نو فساد، دا خو میډم امریکن جهاد و، څنګه چې د پاکستان وزیران او د غټ غټ سیاستمداران وایي چې موږ میډم امریکن جهاد په افغانستان کې کړی. نو افغانانو ورونو بیا په 1901 کې خلقان راولګېدو، په دغه باندې په داود خان باندې کودتا وکړه، او بیا یې مهربانه په 1980 کې چې د روسان راله. یعنې د روسان د راتګ نه مخکې 6 کاله مخکې چې داسې مهربانه مجاهدو د افغانستان په خلاف باندې جهاد شروع کړی. او غټه بېلګه دا ده د افغانستان 5مه صوبه د پاکستان ګرځوله په 1480 کې، په 1980 کې د عیسوي حساب ده. دغه مجاهد لیډران راولګېدو، د ډاکټر نجیب حکومت د پاکستان پوځیان یې راوسته، پوځیان د پاکستان پوځیان پنجابیان یې سمرخیل ننګرهار جلال آباد ته راوسته، او په جلال آباد باندې بیا روزانه 10,000 میزایل ورخوشي کول. خو ډاکټر نجیب ملي اردو قهرمانه اردو چې وه هغې ورته شکست ورکړو، سي مهربانه دې شاته په تګ باندې مجبوره کړه. او بیا زه تاسو ته دا خبره کوم چې دا ګلخانان تاسو سره باس کوي، ته دې ګلخانانو ته ووایه چې دا بعضې لګې په دې ټیک ټاک او یو بل، ته دې ته ووایه چې زما یو ورور یا زما یو بچی یا زما سي مهربانه د فامیل یو سړی لوپر دی، بدعمله دی، بحیثیت یو مسلمان ګاونډي تا کره درغې، څه حق زما جوړېږي چې دې زما زوی یا زما د ورور ته ته ووایې؟ خو حق خو دا جوړېږي د مسلمانۍ او د ګاونډیتوب چې دا ما سره ته په خوله کې که نه. نو تا خو دې مجاهد چې د دره له مرهور دا لیډران تا وله ټوپک ورکړو، زما وطن دې پې تباه او برباد کړو. او دا خبرې سمیع الحق کړي دي، دا خبرې د حمید ګل دي، د بېنظیرې پرتې دي چې هغې ویل چې افغانستان نه موږ 5مه صوبه جوړوله د مجاهدینو په کومک باندې. نو اوس دا برسټر صاحب د خدای په قهر د خدای ککړه
چې ته وایې چې ما په 1904 اتیا نه تر 1909 اتیا پورې جهاد کو د څه شي جهاد دی کو لمنډۍ دی په لاهور کې د جهاد دی په افغانستان کې کو شراب دی په پاکستان کې کارخانې دی جهاد دی په افغانستان کې لوسي جنکۍ دی په پنډۍ کې دی کوپری قانون دی داسې مهربانه پنجابي د سره کوم عمل وکړو خویندې میندو سره ستا عمل وکړو تاسو سره عمل وکړو ته اوس هم نه شرمېږې راپاڅېږې چې ما په افغانستان کې جهاد کړی نارت ستا خو چې ستا باندې بې غیرته غوندې شي چې اوس هم تاسې شرمېږې نه چې تاسې هغې ته جهاد ویوئ کاغه فساد او کاغه د افغانستان تباہی بربادي و د لرو برو افغانانو پښتنو تباہی بربادي و چې دغه میډم امریکن او د روسانو د امریکایانو ترمنځ خپل جنجال او پښتانه په کې استعمال کړو هغه جهاد مهاد نو افغانانو ورلو جهاد د اسلام په خلاف شروع شو په افغانستان کې بنیاد د غازی امان الله خان نه تر داود خان پورې دا قصه راته ما وکړه نو که څوک تاریخ لوستي دغه زما خبرې یو هم نشي رد کولی دا ټول سل په سلو کې رښتیا دي دا خبرې مې واورېده د ویډیو د دې بې شرمه چې دا اوس هم لګی دی څومره موده مو جنګ کړی په افغانستان کې ما د 1984 نه والا تر 1989 پورې د ما آخري جنگ په افغانستان کې د جلال آباد حمله وه او چا د بیرغ د لاندې جنګېدی حزب اسلامي افغانستان زیاتره عملیاتو کې مې د حزب اسلامي او حکمتیار صاحب د ګروپ د لاندې د بیرغ د لاندې جګړې کړې دي او بیا مې د یونس خالد صاحب د الله سره مې کار کړی دی بیا مې د اتحاد اسلامي افغانستان چې کوم سر رسول سیاف صاحب ګروپ د هغې د بیرغ خبرې کوم په خپله ټوپک اخیستی ډز مو کړی یا ډز در باندې شوی اکټیو عملیاتو کې مې سا اخیستی دا عملیات مطلب هم دا دی چې ډز مې کړی م دی او ډز را باندې